قمر غفا نه هغه ورانه خولګۍ نه هغه ورانه خولګۍ نه هغه ډنډ سترګې نه هغه خړ مخونه او نه نهرې ګېډې نه هغه خړ مخونه او نه نهرې ګېډې نه راوتلې پښتۍ نه خیراتو ته منډې نه په خیرات بمباري نه یې ستړیا د ژوندون نه یې د ویر تسلسل نه یې د ژوند اندېښنې خدایه نه ورکې شولې او نه څه کمې شولې خدایه نه ورکې شولې او نه څه کمې شولې زور اخلي ورځ تر بلې پسې زیاتېږي ربه د وحشتونو دوام او د غمونو دوام د فلسطین انسان ته دغه دنیا دوزخ ده د فلسطین انسان ته دغه دنیا دوزخ ده یو حشرګاه جوړه ده په دې دنیا ورباندې شاوخوا ټول عربان مسلمانان حاکمان د دوی له کړیکو څخه د دوی له درده څخه دومره غافله دي چې نه یې څوک غږ اوري نه یې څوک درد حس کوي یو عجیبه حالت دی یو عجیبه حالت دی ټوله دنیا مړه شوې یو فلسطین ژوندی دی د هغوی هوډ او ژمنه عزم متین ژوندی دی ښکاري چې نور جهان کې مسلمانۍ مړه شوې او په طبعي غزه کې او په طبعي غزه کې او په طبعي غزه کې د اسلام دین ژوندی دی مړه کېږو هره ورځ مو د غزې درد سره خو دغسې مړه نه شولو چې رب مو مرګ ومني او هم مو مرګ غزې ته داسې بقا ورکړي چې داسې بقا ورکړي چې یهود ذلیل کړي هلته او مسلمان مظلومان د نوي ژوند رنګونه په خوشحالۍ خپل کړي او د اقصی منارې په ازادۍ خپل کړي ربه احساس ورکړه ربه احساس ورکړه دې اسلامي امت ته چې په رښتینې معنا مسلمانان ترې جوړ شي یهود چې نیست نابود کړي او فدایان ترې جوړ شي اقصی شي بیرته زموږ غزه د مشي له جنګ او فلسطین ورورک مې له بلاګانو څخه داسې نجات ومومي چې بیا قیامت پورې او چې بیا په قیامت پورې یهود ذلیل وي ورته او دوی په هسکه غاړه په بلالي اذانګو د اذانو کلمې له منارو د اقصی د شرق او غرب وګو ته د شرق او غرب وګو ته یو نوی رنګ واخلي او د یهودانو قاموس ورید شي او زنګ واخلي ربه زمونږ په ژوند داسې حالت راولي چې مشفق وغوړېږي مسلمان وځلیږي فلسطین وخندېږي فلسطین وخندېږي غزګۍ پورته شي بیا په ټول جهان باندې د حاکمیت په تکل د حاکمیت په تکل د حاکمیت په تکل